السلام علیکم قدرمنو محصلینو د ریاضي د مضمون مینوالو په خیر راغلی یو څلوېښتم درس ته بیا هم ځل د تیر په څیر زه اسلام الدین شمس حاضر شوی یم ستاسو په حضور کې دغه خدمت تاسو په خدمت کې وړاندې کوم دغه مضمون راځو نن د دغې د لوګاریتم تر عنوان لاندې د یوه موضوع وه چې د لوګاریتم استعمال په اقتصادي موضوعاتو کې د دې څخه مو څو اقتصادي د لوګاریتم استعمال په څو مواردو کې په څو مواردو کې د هغې استفاده ترسره کړله او په مثالونو کې مو وښیلو. اوس راځو د لوګاریتم استعمال په مرکب رفع کې د مرکب رفع په نرخ کې د مرکب رفع مثلا د وخت په محاسبه کې به د په راتلونکي ارزش کې اوس نننی عنوان دی د لوګاریتم استعمال په مرکب رفع کې دې عنوان لاندې نن د لوګاریتم استعمال د یوې سرمایه د فعلي ارزش د پیدا کولو په مورد لوګاریتم نن تشریح کوو. راځو یو مثال راکړل شوی دی د عنوان لاندې راکړل شوی دی وایي چې یو پلورنځی ده مثال راکړل شوی دی وایي چې یو پلورنځی دی چې په کال کې څلور زره افغانۍ پلور سره یعنی پلور مقدار یې څلور زره افغانۍ دی د څلور زره افغانۍ پلور سره اته فیصده کلنۍ وده لري اته فیصده کلنۍ وده لري ودردرله پلورنځی د څلور کلو مخکېنی پلور اندازه محاسبه کړی یعنی څلور کلو مخکې به څومره پلور ترسره کړی وي څلور کاله مخکې نو که اوس چېرته مونږ دغه څلور کاله مخکې دا معنا لري چې د دغې سرمایه ګذاری هغه څلور کاله مخکې ارزش چې دی هغه د فعلي ارزش په نوم یادیږي او د اوسنی برحال ارزش چې دی دغه څلور کاله وروسته ارزش دی څلور کاله وروسته ارزش دا د بعدي ارزش یا وروستي ارزش په نوم یادیږي چې دا څلور څخه نو مونږ او تاسو د مرکب رفع دپاره فارمول یلیو چې اف وي مساوي کیږي یعنی راتلونکی ارزش دا مساوي کیږي پی وی یعنی برحال یا فیوچر ویلیو یا پرایمی ویلیو یعنی اوسنی ارزښت ضرب یو منفی آی په کل په توان د ان سره دا د مرکب رفع دپاره فارمول یلیو په دې فارمول کې دا دغه اوسنی یعنی فیوچر ارزښت دی یعنی دا فیوچر دغه چې دا فیصدي ده او دې فیصدۍ څخه مونږ آی پیدا کولی شو چې ولیکو چې ا او ت تقسیم سل دا مساوي کیږي صفر اشاریه صفر ات او دا چې دا د ان د کالونو شمیر دی اوس مونږ نه غوښتل شوی چه دی مونږ نه غوښتل شوی پی وی دی چې اوسنی ارزش یې معلوم کړي چې اوسنی ارزش څه شی دی نو د اوسنی ارزش لپاره مونږ د فارمول ته لږه فرختیا ورکوو اف وي مساوي کیږي پی وي کول په توان د ان دواړه طرفونه په یو منفي آی کول په توان د ان وي شو دا به دې سره خلاص شي ختم به شي نو پاتې به شي پی وي تقسیم اف وي پر یو منفي آی کول په توان د ان سره اوس راځو په دغه فارمول کې خپل هغه راکړل شوي ارزښتونه وضع کوو پی وي مساوي کیږي اف وي اف وي مونږ ته راکړل شوی دی څلور زره او تقسیم یو منفي آی مونږ ته راکړل شوی دی صفر اشاریه اته صفر اته کول په توان دی د کالونو شمون مونږ ته راکړل شوی دی څلور نو په دغه ځای کې مونږ اوس کولی شو چې د دې رابطې څخه دا پیدا کړو چې یعنی مونږ دلته د مرکب رفع فارمول په بخانه سره فارمول چې دی دا دلته جمع ده ښه اوس راځو دغې ته لرو زره تقسیم یو جمع صفر اشاریه اته دا مسوشي یو
اشاریه صفر اته کول پټون دی څلور سره اوس کچه ته مون د دواړو طرفونو لګارته ونیسو هو یو چې پی وی لوګې پی وی اوسه ویږي لوګې سلور ویزرا تقسیم پر یو اشاریه صفر اته کول پټون دی څلور نو دا په همدې ډول انکشافر کوو دغه د لګارته د قانون پاساس د تقسیم په حالت کې وکړې نو لیکلی شو چې سلور ویزرا منفی لوګې یو اشاریه صفر اته کول پټون دی څلور نو دا لیکلی شو دا ولیکو لوګې سلور ویزرا سلور ویزرا منفی لوګې دا که چېرته توان دا توان څلور توان د لوګارتم د قانون پاساس داسې لیکلی شو چې لوګې یو اشاریه صفر اته اوس د دغې ځایه مونږ دغه رابطه راورسوله اوس په دې حالت کې دغه عادت چې دی دا یو کامل یعنی تام عادت دی نو مونږ دغه عادت د لوګارتم د پیدا کولو لپاره مونږ مجبور یو چې په علمي رویش یا په علمي طریقه یې ولیکو د علمي طریقې د لیکلو وروسته دا عادت په دې شکل راتلی شي چې دوه اشاریه څلور ضرب لس پټون دی څلور یعنې لس پټون څلور که چېرته په دوه اشاریه څلورو کې ضرب شي مونږ ته څلور زره په لاس راکوي منفي یې څلور ضرب لوګې یو اشاریه صفر اته اوس که چېرته دغې رابطې ته نور انکشاف ورکړو دغه د ضرب په حالت کې دوه عادونه وکړی شول نو دا ځان ځان ته هم لیکلی شو جدا جدا یعنی دوه اشاریه څلور جامع لوګې د قانون په اساس لوګې لس پټون دی څلور منفي څلور ضرب لوګې یو اشاریه صفر اته اوس دغه رابطه بیرته راخلو لوګې دغه رابطه که وګورو دا د یوه سره مساوي ده لوګې دوه اشاریه څلور جمع یو منفي څلور ضرب لوګې یو اشاریه صفر اته دا ځکه د یوه سره مساوي ده که دا ضریب ګرځي لوګې ضریب ګرځي او لوګې لاس که د لاس مساوي ده یو سره د یو ضرب څلور څلور دا دا څلور در څلور کېږي په دې ځای کې بخانې سره دغه ځای کې څلور څلور ضریب ګرځي لوګې لاس په قاعده دی لاس منفي څلور ضرب لوګې یو اشاریه صفر اته دا مساوي کېږي لوګې دوه اشاریه څلور جمع دا یو سره مساوي ده څلور منفي څلور ضرب لوګې یو اشاریه صفر اته نو راځو دغې رابطې ته اوس مونږ ته د لوګې دوه اشاریه څلور د جدول په اساس پیدا کوو یعنې که چېرته دلته دوه عادونه دي یو لوګې دوه اشاریه څلور ده یو لوګې یو اشاریه صفر اته دی و د دغه لوګارت د دوه عددونو لوګارت هم کولای شو شي د معمولي لوګارت هم د جدول څخه پیدا کړو دا د جدول څخه پیدا کوو کله مو چې دا د جدول نه پیدا کړلو جدول کې لیکل شوي دي چې د دغه لوګارت هم عبارت دی دوه اشاریه څلورو د دوه اشاریه څلورو لوګارت هم عبارت دی له صفر اشاریه اته دېرش صفر دوه صفر اشاریه اته دېرش صفر دوه او د لوګې یو اشاریه صفر اتو لوګاریتم عبارت دی دا د جدول څخه پیدا کوو عبارت دی صفر اشاریه درې دېرش صفر درې دېرش څلور څخه اوس دغه دوه قیمتونه په دغې فدا کې وضع کوو لیکو د دې پر ځای لیکو صفر اشاریه اته دېرش صفر دوه جمع څلور منفي څلور ضرب دې پر ځای لیکو صفر اشاریه صفر درې دېرش څلور دا مساوي کېږي دا مساوي شي د څلور اشاریه اته دېرش صفر دوه منفي کله چې څلور په صفر اشاریه څلور په دغې کې ضرب کړو کله چې دا په دې کې ضرب کړو دا موږ ته په لاس راکوي صفر اشاریه یو څلور درې دېرش شپږ
دا موږ ته په لاس راکوي 0.0 یو سل او درې دېرش شپږ. نو موږ کولی شو چې په دغه ځای کې ووایو، یعنې دلته که چېرته ووایو چې لوګې پی وی مساوي کېږي لوګې پی وی مساوي کېږي، او کله چې د 4.02.0 یو سل او درې دېرش شپږ لاړ شي تفریق شي، د تفریق په نتیجه کې موږ ته 4.24 او شپږ شپېته په لاس راځي. اوس دا چې لوګې پی وي مساوي د 4.24 او شپږ شپېتو سره دی، نو موږ د دې انتي لوګاریتم نیسو، د دې انتي لوګاریتم نیسو، یعنې د 0.0 انتي لوګې 0.24 شپږ شپږ دا مساوي دی. انتي لوګې جدول څخه پیدا کوو، یعنې دا کوم عدد دی چې لوګاریتمې د 4.24 او شپږ ویشتو سره مساوي دی. موږ د دغې اعشاري رقم دی په نظر کې نیسو، یعنې د منتصای په نظر کې نیسو، د دغې دا عدد چې دی دا د 1.6 اویا څخه عبارت دی، 1.6 اویا څخه عبارت دی. نو کله مو چې دا پیدا کړلو دلته راځو، عدد چې شو 1.6 اویا دی، 1.0 یعنې پی وی مساوي کېږي، عدد دلته د شپږ اویا 1.6 اویا څخه عبارت دی. او دلته کیرکټرستیک څه دی، که کیرکټرستیک وګورو دا عبارت له 4 څخه دی، یعنې موږ او تاسو مشخصه ویلي وه، د مشخصه دپاره مو د یو عدد دپاره مشخصه ویلي وه چې د رقمونو شمیر منفی یو، دا د مشخصې فرمول و، یعنې مشخصه موږ چې کله پیدا کوو دغه د عدد د رقمونو شمیر و، کله مو چې د رقمونو شمیر څخه یو کم کړو دا به د عدد مشخصه بلل کېدله. اوس موږ غواړو چې د مشخصه راکړل شوی د عدد د عددونو د رقمونو شمیر پیدا کړو، نو دې په اساس لیکلی شو فرمول کم مساوي کېږي سي یوې خواته انتقالوو سي جمع یو، یعنې مشخصه جمع یو، کم مساوي کېږي سي دلته راکړل شوی ده، مشخصه راکړل شوې ده 4 څخه عبارت ده، سي 4 ده یا مشخصه څه ده، مشخصه 4 ده. نو دلته یوازې کوو مشخصه 4 جمع یو، دا مساوي شي 4 جمع یو 15، یعنې د رقمونو شمیر مساوي شي سره د 15 سره. اوس دلته دا عدد درې رقمي عدد دی، نو دا چې دلته 15 رقمي عدد دی، نو موږ د دې دپاره لیکلی شو چې پی وي مساوي کېږي یو، یعنې 15 عددونه، یعنې دا په 15 صفرو کې ضرب وو، کله چې 15 صفرو کې ضرب کړو نو موږ ته په لاس راکوي 0.00 څو عددونه شول، یعنې دا 15 رقمي عدد دی. د 15 رقمي عدد څخه وروسته موږ 10,600 روپۍ موږ ته په لاس راغلی دی، یعنې پی وي مقدار څه شو، د پی وي مقدار دلته پیدا شولو 10,600، یعنې دا په دې مطلب که اوسنی ارزښت 0.00 وي او دغه په 8% نخ اقتصادي په ودې سره دا مو لاسته ترلاسه شوی وي 4 کلونو وروسته، نو 4 کاله مخکې به د همدغې سرمایه ارزښت 10,600 وي. نو خدای دې وکړي چې اوسنی نننی درس مو زده کړی وي او درته ستړی کیدونکی نه وي تمام شوی او پرې توانېدلی وای چې پرې پوه شئ، نو زه د راتلونکي درس پورې در څخه خدای پاماني غواړم. د خدای په امان، سربلنده، سرلوړي اوسئ.